گران زبانه چرا ای مسلمان بخوابی هنوز ځوانان باید څنګه وي؟ که چیرې قرآن کریم ته لومړی سر ورکښته کو نو په ابراهیم علیه السلام غوندې ځوان باندې به مو سترګې ولګېږي چې په یوازې ځان یې د وخت بوتان ټوټې ټوټې کړل. رهت بر فروز لږ کښته راځو له یو بل ځوان سره لیدنه کوو چې په ډېر کم عمر کې قربانۍ ته تیارېږي. دا ځوان اسماعیل علیه السلام دی. له هغه هم نور کښته راځو نو د عفت او پاکلمنۍ په دنګ چنار یعنی یوسف علیه السلام سترګې لګېږي چې په تازه ځوانۍ او ټولو شته امکاناتو سره یې ځان له بدلمنۍ څخه وژغوره او زندان ته یې پر بدلمنۍ لومړیتوب ورکړ. لږ نور هم د قرآن کریم پاڼې لټوو چې په یو بل ځوان مو سترګې لګېږي چې د وخت تر ټولو ستر طاغوت فرعون ته یې د الله تعالی د وحدانیت بلنه ورکړه. دا ځوان موسی علیه السلام دی. بر این کافران مشتعانی بده راځو له قرآن کریم وروسته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند څخه په ځینو ځوانانو چکر وهو. له هغې څخه یو کور ته ځو چې هغه د ارقم رضی الله عنه کور دی. دلته موږ وینو چې د اسلام لومړني سپاهیان او داعیان هم ټول ځوانان دي. که د اسلام د خپراوي، د علم خپرولو، جهاد، دعوت او مبارزې ټول ډګرونه ولټوو نو ځوانان به مو ډېر تر سترګو سي. نو که په لنډو ټکو کې ووایو د اسلام مقدس دین د ځوانانو ستر مقام او ارزښت موږ ته ښودلی دی او دغه سپېڅلي دین ښه او واقعي ځوانان هغه څوک په ګوته کوي چې هغه له هر ډول فکري انحراف او کوږوالي، علمي، عملي او اختلافي فساد څخه ځان ساتي. د خپل فکري او علمي قوت څخه د خپل دین، ټولنې او خپلو خلکو د خدمت لپاره کار اخلي. د خپلو ویاړلو اسلاف له زرین ژوند څخه ځان خبروي او د قرآني لارښوونو په رڼا کې خپل ځان د پیاوړتیا او تلپاتې نیکمرغۍ خاوند وګرځوي. د راتلونکو نسلونو د روزنې لپاره یوه نمونه وي او خپل حیثیت په نیمګړو فلسفو، فاسدو تمدني فکرونو او د بېدینۍ په معاصرو سیلابونو له منځه یوسي او تل دا په نظر کې ونیسي چې د اسلام دین او قرآني لارښوونې د هغه د دواړو جهانونو د هر اړخیز بریالیتوب سبب ګرځي او بس. و یا غزه و آن عراق غریب ز تو پیش رب شکوه ها می کند به هر گوشه